الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. علماء کرام درۃ الالحاد درسونه روان دي. مغربي فکر فلسفه بیانېږي. په پرونی درس کې موږ وضاحت کو چې جدید مغربي فکر او فلسفه څومره خطرناک ده. اتنه وجوهات موږ دا غي بیان کړو. نن موږ وایو چې د جدید الحاد ابتدایي دور دا مولوی صاحب تاسو په علم کې دا چې په مغربي قوم باندې درې ادوار تیر شوی دي. نو د نشاط ثانیه نه د جدید الحاد ابتدا شوی ده. بیا موږ بنن وایو چې په اقوام علم باندې د الحاد اثرات څه دي، د اسلام او د الحاد تقابل به وایو. دا شان د کې به د مغربینو نظریات او افکار څه دي او ملحدین د کوم طرز حیات قائل دي. د معاشي نظام په اړه کې به وضاحت کوو. کوم چې سرمایه‌دارانه نظام دی، کوم د چې کیپټالیزم وي، د دې لس ستون دي، لس شاخونه دي. مولوی صاحبانو نن به د دې وضاحت کوو. مولوی صاحب عبارت شروع کړه. خیر بسم الله الرحمن الرحیم. د جدید الحاد ابتدایي دور د مغربي فکر او فلسفي تاریخ د کوم وخت نه شروع شوی دی. د مغرب د بیداره کېدو ابتدا د 15مې صدۍ نه شروع شوه. د مسلمانانو عروج په مزه سره کې کمیدل شروع شو او مغرب دنیا په بیداره کېدو شوه او د جدیدیت آغاز وایي. د پروټستانت تحریک آغاز مسلمانانو اوس عیسایان بدوړلو کې د بشور یو پروټستانت دی یو کیتولیک دی. مولوی صاحبانو ها د پروټستانت ځان له بایبل دی او د کیتولیکو ځان له بایبل دی. مولوی صاحبانو او 95 اعتراضات مارټن لوتر کړو په چرچ ول ځوړن کړو او اوس هم د خپلو کې بحث مناظره کوي. یو بل کافر وي. مولوی صاحبانو ها د دوی سم دا نظریه ده. پروټستانت تحریک بایبل نه مني. الحمدلله موږ قرآن باندې ټول متفق یو، په حدیث هم ټول متفق یو. الحمدلله لاندې اختلاف لرو لکه زموږ د سلورو مذاهب په فروعي مسلو کې اختلاف دی. باقي چې نور څونه ډلې ټپلې د انګريزانو پیدا کړې دي. مولوی صاحبانو دا چې څونه دي کنه نمونه نه لمه دا ټول د استشراق نه راوتی دي. تاسو د 1857 نه مخکې وګورئ څو کوم دانو تاسو نه ډلې ټپ صرف سلور مذاهب موجود دي. دا د خیر القرون روان دي چې دا صحیح دین بیانېږي. او اوس چې کوم ډله راشي لکه دا انکاري حدیث والا براوالو د منکرین حدیثو په خپل اوس لس 15 مذهبونه دي، لس 15 ډلې دي پکې. بیا موږ باندې خلک درازت کې چې تاسو موږ نه زموږ ټول یو عقیده ده. چې شهره الحمدلله زبنګ د علماء دیوبند چې کوم عقیده ده د اهل سنت والجماعت د خیر القرون د عقیده روان ده. مولوی صاحبانو د پروټستانت تحریک نو دوی په خپل کې مولوی صاحبانو چې چې کله د پروټستانت تحریک آغاز ول چاو کو مارټن لوتر کو د تاریخ پیدایش د 1483 غالبا مولوی صاحبانو 1473 دی 1483 دی د تاریخ پیدایش په کې موږ نه ذکر کړی. خدای یاد دی ماته 1400 د مارټن لوتر تاریخ دی، تاریخ پیدایش 1483 دی غالبا. نو د ویل چیرې د بایبل د تشریح هر چاته حاصل ده. در مخکې به د بایبل تشریح ته به څوک نه پرې وستل او نه به د بایبل مطالعه ته څوک پرې وستل. اوبه به دا د پادریانو کار دی. هغه موږ متل کو کنه وای د چرګ وای د مالګه سره سکار دی کنه چرګ ست چا دا ور کړ چې مالګه سټي. نو دی به خلک د سو د عوام مولوی صاحبانو عوام د علم نه محروم کړي او عوام جهالت کې ساتل چا پادریانو خمولوی صاحبانو. دوی ویل د بایبل د تشریح حق صرف پادری سره نه دی، هر سړی د انجیل تشریح کولی شي. په دې تحریک سره د مذهب د بغاوت پیدا شو او په دې دور کې برټرند رسل تاریخ پیدایش 1878 خپل کتاب مسائل فلسفه د جدید فلسفه آغاز وکړو او په دې دور کې په سیاست کې میکاواله فلسفه مولوی برټرند رسل چې دا په 1888 کې مولوی خپل کتاب مسائل فلسفه د جدید فلسفه آغاز وکړو. په سیاست کې میکاولی فلسفه جوړ کړل. د تاریخ پیدایش د 1449 دا پټلی کې پیدا شوی دی. او په ساينس کې کوپرنیکس مولوی صاحبانو چې په دمه د بدعتي الزام مولګو چې د نظریه پیش کړل چې مرکز د کائنات د ازمکه د نانور دی. حالکه دوم قتل خو بیا ما نظریه د غلطه و. اوس د ساينس د نظریه غلطه ثابت د نظریه کومه غلطه ثابت کړی تاسو څه یاد دي؟ موږ په دې باندې بار ویلو چاته یاد دی مولوی صاحبانو د خدا نظریه صحیح پیش کړي چې مرکز چې د انور د ځمکه مرکز نه دی. خو د نظریه اوس په دې شلمه صدې کې غلطه ثابت شوله. د دې د غلطه ثابت نه شو چې انور مرکز نه دی. د کوم نظریه د تاسو ذهن کې سشته سلو په نام دی شابسه انور ساکت دی چې دی انور ساکت دی. دا نظریه خروسته په شلمه صدې کې وضاحت شو چې به سره مرکز نشته نورم روان دی. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. شابسه دغه شانته کې ګوره بانو رجال در کې موجود دي مولوی صاحب واځ شابسه د ګوره
10 روپۍ نام الله غم ورکوم مولوي صاحب شاباس 10 روپۍ نام الله غم ورکو 100 روپۍ بدل لازم درکم شاباس مولوي صاحب مولوي صاحب پوه شولې نو د کوپرنکس دی وی چې دا د فلکیات جدیدو د بانی دا غني کوپرنکس کومه دا خبره ستاسو غلط ده مولوي صاحب د تاریخ پیدائش ته 1473 د تاریخ وفات 1543 دا شانته کې او نیوټن مولوي صاحب د نظریه د کشش شکل پیش کړله د ویل چې دا سونه غټ جسم په دې کائنات کې وی دا وړو کې جسم ذات تراکاږي دا موږ چې په دې ځمکه موجود یو په دې کې ګریویټیشن موجود دی په موږ د هوا دباو دی د دې هوا د دباو د وجه موږ په دې ځمکه باندې موجود یو کچره د هوا د دباو په موږ نه موږ په حوالو تلې کله چې تر فضا ته والوځي نو بیا انسان الته ودرېدل نشي هغه نه به روان وي ګیر چا به رکسوک مړ شي بس داغه مړ ټول مر په هوا گرفتار ګرځي مولوي صاحب نو دا شانته کې د کشش شکل نظریه پیش کړله فرانسیس بیکن په 18 صدۍ کې تیر شوی د تاریخ پیدائش دی 1561 دا یو مشهور سیاستدان او فلسفي بل مرحله پکې شروع شول چې د 18 صدۍ نه شروع شو د 16 صدۍ پورې و په دې کې مشهور فلسفه چې پیدا شو ډیکارټو پکې کارټو هنګلو برګسانو جان لاک او برکلی پکې دغه شانته کې ډیوډ هوم چې د تاریخ پیدائش د 1711 د هیومنزم بنیاد کې اوسو هیومنزم انسان پرستی ته وضاحت په مخ کې موجود دی تیر شوی دی عقل پرستی په باره کې کار بیا په عقلیاتو کې کار وکړو او جاجا ګروسو چې عمر سبب د ماهر نباتاتو د په نباتاتو کې کار وکړو په جمهوریت باندې د کار وکړو ان د ټولو تسوي دا چې سونه موږ ویلو چې په ابتدا کې دوه ډلې وي یو جدید یو دغه سو عقلیت پسند او بل څه شو تجربه پسند دي دوه ته جدیدیت وای مولوي زبانو نو د ماده په لحاظ سره خو دوی ترقی وکړه لیکن د سره مولوي زبانو مغرب د انسانيت پرسته په لار باندې روان شو دی په خپل ځان باندې ایمان راوړل دي بس په خپل ځان باندې چې د ایمان راوړلو مولوي زبانو ته کامیابی دا د جدید الحاد ابتدایي دور دی اوس موږ وایو مولوي زبانو چې په اقوام عالم باندې د الحاد سره د دې وضاحت موجود دی وای عبارت په اقوام عالم باندې چې کله د مغرب غلبه وشوه او ټول ملکونو ته د دوی صنعتي او ساینسي ترقي سره د الحاد دا نظریه هم ورسېده په یورپ کې یهودیت او عیسایت د الحاد نه متاثره شو او الحاد په یورپي معاشره کې په مذهب غالب شو اوس یورپي ملکونه اکثر ملحدین دي او هندوانو باندې خپل روایت د دې وجوهات موږ ذکر کړی د جدید الحاد د موږ پرونو چې کوم وجوهات ذکر کړی دا څونه خطرناک ده د ټول مذاهب سره ټول مذاهب سکو یو طرف ته ټول ولې ولسبانو دا نور مذاهب د الحاد په مد مقابل کې ولې ناکام شوی دي دا مې څوک سوال وکړي ته څه ورته دا نور مذاهب ولې ناکام شو یو اسلام د دې مد مغور عیسایت او هندومت او يهودیت او هغه کې ولسبانو هغه تر د اجتماعي هغه سره اصول نشته نه د انفرادي ژوند تیرولو اصول دی نه د اجتماعي ژوند تیرولو د هر یو مذهب راوړل دي کې اصول اصول دي مجموع پکې نشته ولسبانو د ژوند تیرولو یو معنی چې تاسو ستا کتاب ته یو داسې کتاب باندې ایمان لري چې هغه کې د ژوند تیرولو اصول تاسو نه وي بیان او تاسو چې په د عقل په بنیاد باندې پکې موږ خو د عقل په بنیاد فیصله نشو کولای موږ د سکو موږ په هر یو عمل کې موږ په نقل پسې ځو موږ د عقل عقل زموږ نقل د عقل خلاف نه دی بل چې باندې ځان له موضوع ده خو موږ له اجازه نه درکړل چې په عقل په بنیاد ځکه د چا د عقل اعتبار به مرجبانو نو دا نور مذاهب چې ناکام شوی دي د دې سره نه د انفرادي ژوند تیرولو اصول شته نو سره د اجتماعي ژوند تیرولو اصول شته مرجبانو په دې وجه باندې هغه مذاهب ناکام شو بل هغه مذاهب انسانانو جوړ کړي وو د موجودات د ځان سره ولیکي د موجودات چې هغه خود ساخته مذاهب اوس انسانانو ځان نه لیکلو او کوم انسانان چې ځان نه لیکلو کې دا په دغه معاشري د پر فایده مری خو د ټول لپاره غو نه دي لکه دوی د هم جنس پرستی قانون پاس کړی دی دوی وی چې حیوان سره واده وکړه نو آیا دا تاسو خو چې حیوان سره واده وکړي څوک زناور سره واده وکړي زناور سره د ژوند تیر کې یا دا هم جنس پرستی قائل چې جنې د جنې سره واده کوي ولک د الک سره واده کوي نو دوی و چې دا کوم قوانين جوړ کړی د دې په مد مقابل کې دا خود ساخته دي نو د پوهه د الحاد په دې باندې غالب شمول زبانو ښه دا به تاسو یاد ساتئ دا بیا کله تاسو کوم چې هغه مذاهب د الحاد مقابله کې ولې ناکام شوی دي دوه درې غټي وجې چې موږ ذکر کړی مول زبانو زغه چې په هندومت کې اصلاح پرستی موجود و که څو د خدای نه انکار وکړي مشران سره عقیدت ساتي دا څه تفصیلی جوابات شو ګوره په هندوانو کې اصلاح پرستی موجود ده تخبلو اسلام سره تعلق ساته بس ته بیا هندوی ولی الته که یو انسان ملحدم شي بیا هندو پاتې کې دي شي ولی الته د یو الله تصور موجود نه مول شهبان په مذاهبو کې د یو الله تصور موجود نه مول شهبان او د مشران سره عقیدت ساتي بیا هم هندو دی
په عقیده کې څه فرق نه راځي په ذره او کل نه وشو چې د هندوانو په مذهب کې که څوک هر څومره ګستاخي وکړي دا د مذهبي مشرانو سره عقیدت لري د دې په عقیده کې فرق نه راځي نو په هندوانو الحاد دومره اثر ونه کړو ځکه په الحاد کې د خدای جل جلاله انکار موجود دی او د هندوانو خدایان ډیر دي په هندوستان کې د هندوانو 3 کروڑه نه زیات خدایان دي او د بل هندوانو په مذهب کې دومره ازادي ده که څوک ملحد شي نو دا بیا هم هندو پاتې کېدی شي هندو پاتې کېدی شي مولوي صاحبانو د جنوبي ایشیا سره چې مشرقي اشیا کوم ملکونه دي دا د الحاد نه مولوي صاحبانو متاثر شو لکه کنفیوشس ازم شو بدمت شو دا مذاهب په مشرقي ایشیا کې موجود دي او په دې مذاهبو کې د الله د لپاره واضح تصور موجود نه دی مولوي صاحبانو نو لہذا دا مذاهب هم د الحاد د فکر او نظریه والو او په دوی کې د مخکنه الحاد موجودو جدید مغربي فکر فلسفه نه دومره دوی متاثر نشو موږ وایو اوس د الحاد د اسلام او د الحاد تقابل اسلام په ټوله دنیا کې واحد مذهب دی چې د الحاد د خورېدو لپاره رکاوټ دی د مذهب اسلام سره نقلي او عقلي دلایل په وجه الحاد نشي کولای چې په اسلام غالب شي څنګه چې په عیسایت او په يهودیت غالب شوی دی که په مسلمانانو کې څوک ملحد کیږي یا به د سره د اسلام په اړه کې علم نه وي یا به د دنیا د راج په وجه ملحد کیږي د دین اخوا بل خبره نشته ځکه چې د مذهب اسلام سره هر قسمه دلایل شته او نور قومونو سره داسې دلایل نشته ځکه چې اسلام الحمدلله رښتونی مذهب دی تر قیامت پورې چې څومره افکار پیدا کیږي د ټولو جوابات کې موجود وي د انقلاب د فرانس نه وروسته سیکولرزم او کمیونیزم د ملحدینو تعداد کروڑو ته ورسو لیکن دې باوجود دا صرف د یو محدود ملکونو پورې خاص دی د مغربي ملکونو نه بهر صرف چین او روس د الحاد نه متاثر شو ځکه چې چین دا د کمونیزم مولوي صاحبانو کمونیزم د خپل نظام لپاره مقرر کړی هلته څه شی دی کمونیزم د مولوي صاحبانو سرکار څه شی دی کمونیزم د مولوي صاحبانو دوی مذهب هم الحاد دی او باقی دنیا خصوصا مسلم ممالک کې دوی اثرات نه کېدلو برابر دي اوس په زیاتېدو دي مولوي صاحبانو ښه اوس د الحاد د نظریه په مسلمانانو کې ډېره په تیزۍ سره خورېږي الله پاک دې زموږ د ایمان حفاظت وکړي مولوي صاحبانو د ملحدینو د نظریات او افکار چې دي مولوي صاحبانو بل دا یاد ساتئ چې دې له که دا ډېره په خورېدو کې شي او دې له علما کرام توجه ورکړي او د دې داسې الحمدلله جماعتونه تیار شي او داسې فضلای کرام زمونږ تیار شي هېڅکله دا بیل نشي دا کېدلی چې څوک اورېدلي دي هغه دې اورېدلي خو نور خو نشي اورېدلی هغوی به څه کوي ستاسو جوابات به اوري د هغوی اعتراضاتو جوابات چې تاسو کوئ هغې به اټومیټیکلي به هغه څه کېږي ایمان به محفوظ کېږي تاسو له به دعاګانې کوي لکه زه خپله چې بعضې وخت د ولاد د مشرانو بیانونه اورم ولادونه دعاګانې ورله کوم شکر دی چې علما هم شته موږ ته صحیح لاره ښیي که نه موږ به د خلکو ځان پسې را روان کړي وي او موږ له پته نه لګېدلی او د عوامو ته هېڅ پته نه لګي نو دا به ځان مولوي صاحبانو دا ستاسو ذمواري ده ښه نو اوس به موږ وایو چې د ملحدینو نظریات او افکار چې دي د وضاحت د ملحدینو نظریه دا چې مذهب په اصل کې د قدیم انسانانو ایجاد کړی شوی څیز دی د کومو څیزونو چې د هغوی سره جوابات نه وو نو د ذهني سکون دپاره یې د مذهب ایجاد کړی دی لیکن اوس ساینس دومره ترقي کړې ده چې د هر څیز نه انسان اوس خبر دی د کوم نه چې مخکې انسان خبر نه و مثلا مخکې زمانې والا خلکو به د لمر په باره کې عقیده ساتله چې لمر په مقرر وخت طلوع کېږي او غروب کېږي نو دوی سره د دې نه علاوه بله خبره نه وه چې د ما فوق الفطره د هستي وجود تسلیم کړي داسې نور سوالات هم دي نو ملحدین وایي چې موږ ته اوس د هر څه پته ده دا هر څه چې په یو فطرت سره چلیږي د قوانین فطرت د لاندې چلیږي مخکې که به سیلاب راتلو خلکو به وایي چې د الله د طرفه راغی که به نور به تندر ونیو سپوږمۍ به تندر ونیو هر اسمان کې بلا ده اوس خو موږ دا هر څه پته ولګېده چې نور به کله تندر نیسي او سپوږمۍ به کله تندر نیسي او سیلاب نو اوس موږ له د چا منلو ضرورت نشته د مولوي صاحبانو نو موږ ورته وایو دا هر څه څه کېږي نیچر قوانین فطرت د لاندې چلیږي هر څه نو موږ دا قوانین فطرت چا پابند کړي دي دا قوانین فطرت چا پیدا کړي دا خود به خوده پیدا شوي نو دا عقل ستاسو دا خبره عقل مني چې دا دی خود به خوده پیدا شي مولوي صاحبانو نو دلته موږ سوال پې کوو چې دا فطرت چا پیدا کړی دی دلته سوال دا دی چې عقیدت چا پیدا کړی دی د عقیده آخرت په باره کې د ملحدینو موقف دی چې د مرګ نه وروسته انسان تعلق د دنیا سره ختم شي او بیا واپس نشي راتلی او د مرګ نه وروسته څه کېږي د دې موږ مشاهده نه ده کړې نو دې ضرورت نشته دی نور ملحدین صرف هغه څیزونه مني د کوم چې دوی مشاهده وکړي او دا خبره د دوی غلطه ده په خپل مقام کې پرې بحث شوی دی مخکې موږ په دې باندې وضاحت کړی دی اوس موږ وایو چې ملحدین د کوم طرز حیات قایل دي مولوي صاحبانو موږ په دې کې بار بار تاسو ته ویلو چې دا په د مغرب سیاسي نظام سیکولرزم او لیبرالزم دی او معاشي نظام څه شی دی وایي که نه کیپیټالیزم که نه سرمایه‌دار نظام د مغرب که نه او د روسو څه شی اشتراکي نظام سیاسي نظام څه شی دا پرون مو ویلی سیاسي نظام کمونیزم و معاشي نظام لکه بټوس ته ویلي و چې موږ له معاشي نظام
سوشلیزم موږ له دا قبلول پکار دی دی ولې ویلو د غلام محمد پرویز صاحب د کتاب لیکلی نظام ربوبیت هغه کې د وضاحت کړی چې بھائی ستا سره 2 موټرې دي نو دا څه وکړه یو موټر موږ ته راکړه تا سره 2 څه دي 2 موټر سایکل دي دا یو موټر سایکل دی مولوی صاحب له ورکړه دا هغه به داسې دی ښایسته انداز کې تشریح کوي که نه چې یعنې خلکو له ښه بیان کې چې وګوره دلته خو څه دی سودي نظام دی د سودي نظام د کیپیټالیزم مقابله کې بېدا نظام ښه دی موږ دواړه غلط دي موږ په خپل ځای کې بحث کړی دی که نه هم دی کړی ایر شو درنه بیا ورپسې وګورئ ملجبان دا ضروري ده ملجبانو نو موږ وایو چې ملحدین د کوم طرز حیات قایل دی وایه شابس د خدای جل جلاله د وجود نه د انکار کولو سره د ملحدینو په طرز حیات کې هم تبدیلی راغلی د ملجبانو ځکه چې مذهب خو انسان ته د ژوند تېرولو ټولې طریقې ښودلې دي چې کله څوک د مذهب نه بیزاره شي نو بیا خپله خوښه وي شابس خو دوی عام طور سیکولریزم او سوشلیزم نظریه والدي یو مطلق ازادي دا هغه دا چې انسان د مذهب د قید نه آزاد په خپل خوا ژوند تیروي په انفرادي ژوند کې دا مکمل آزاد وي دا د خپل خیر او شر مالک وي هر څه چې کوي څوک ترې تپوس نشي کولی دویم په مجموعي زندګۍ کې چې دوی کوم قانون جوړ کړي مثال هم جنس پرستي قانون ملحدینو جوړ کړی دی نو اوس بل چاته اختیار نشته چې څوک پرې اعتراض وکړي ملجبانو د ملحدینو معاشي نظام په دې کې موږ وضاحت موجود دی چې دې کې 2 ډلې دي یو د اشتراکي نظام قایل ده یو د سرمایه‌دار نظام قایل ده د کیپیټالیزم بنیاد چا یې خو ملجبانو د کیپیټالیزم نه او د اشتراکي نظام یې خو د اشتراکي نظام بل شابه اډم سمث کنه ملجبانو اډم سمث تاسو ذهن کې کینی دا خبر ان شاء الله ملجبانو نو اول عبارت به شابه اول سرمایه‌دارانه نظام تاسو پوه شئ په دې موضوع ان شاء الله تاسو سر خلاصي کې تاسو په دې باندې د خیر پوهیږئ دا خبر یو ځل باندې کې دا بار کې خپل شي او دا غړ صرف د دې مقتدا چې کوم یو دي د دې چې کوم مشران دي چې دوی په ځل اتوماتیکلی بیا ستاسو ته خبرې کینی وای د دې بنیاد دي سړي خو د دې بنیاد دی خو نو بیا چې تکله دا بیان کې نه درته ما چې کلم د پروفیسورانو سره حدیث سره د مجلس سره د زور سره کله به دا خبره چړم به سخت متاثر کیږي ولا مولوی صاحب ته د نظام پوهه به ته د تعلیم یافته نسبت کوي حالکه دا څه خبره دي کې به تعلیم څه خبره ده علم څه خبره خو صرف معلومات دي کنه تاسو ولدا پڑھا لیکا ده تاسو به پڑھا لیکا نسبت کوي د معاشره کې ځان موږ د معاشره حصہ یو کنه پیره اوله ډله سرمایه‌دارانه نظام قایل ده کوم بنیاد چې په سود باندې قائم دی د سرمایه‌دارانه نظام اصول دا دي چې هر یو انسان آزاد دی چې څنګه تجارت کوي هغه چې په کومه طریقه منافع حاصلوي شي خو بیا کوه چې څنګه ته راشه د جواری یو کلب ولګو څوک د جواری یو کلب ولګو به ته د خپل ټیکس لا کسینیو ګلاو کا د شراب وړه ګلاو کا ته به اجازه وي چې څنګه ته منافع کولای شي راشه چې څنګه ما ورته چې ته څه کیږه کوه تا نه حکومت ته پوس نشي کولای البته حکومت ته خپل ټیکس ورکړي دته اسلام د دې خبره مخالفت کوي چې ته بس کې حلال به خوري حرام به نه خوري سبا کې د کاروبار باندې کې چې بل مسلمان ته پکې ضرر وي اسلام ډېر خو اصول دی الله پاک دې ټول دنیا باندې نافذ کړي دې اختیار دی سود او کبره طرفه وي مذهب په دې مېس کې حایل نه واقع کیږي یعنی مذهب در خپل غټي نه نشي منه کولای چې داسې ځالان دي یا داسې زاراب دي دوی اکثر کارونه په سود بیمه انټرنیشنل بیمه پالیسي دی رئیس راځه ته ما سره خپل ژوند بیمه کا ته مالا میاش کې 100 روپے راکې 200 روپے مالا راکې چې کله تمړ شو زبدونه د ستاسو کومه هغه شانته کې دته بیمه پالیسي نه ټوله حرام دي قمار بازی د مولوی صاحبانو جواری دا ټوله په دې کاروبار روان دي د سرمایدارانو نظام وضاحت موجود دی مولوی صاحبانو د لس اصول دي لس یو لس شاخونه دي موږ ذکر کړل انشاء الله زر وایي سرمایدارانو نظام یو معاشي او معاشرتي نظام دی چې په دې کې چې سرمایه د حکومت په ځای د هر یو انسان په لاس کې وي سرمایدارانو نظام هر یو انسان مکمل آزاد پرې خوده لري چې څومره په خپل منابع کې زیاتوالی کولای شي هغه یو کړی د مغرب ټول نظام هغه کیپیټالیزم په شکل کې وي لکه سرمایدارانو نظام یا د اشتراکي سوشلیزم په شکل کې وي د سرمایدارانو نظام د بنیادونو تفصیل او وضاحت به کوم شیبانو اول دا ملشبانو اول دا چې د سرمایدارانو نظام اول بنیاد دا په سود قائم دی بنیاد کې ولسی شه دی سود کړل دی ملشبانو دا ټول په سود باندې قائم دي مالدار ورځ په ورځ مالدار کیږي او غریب ورځ په ورځ غریب کیږي زغری د تاجرانو سره مکمل اختیار وي چې په کومه طریقه خپل مال کې زیاتوالی کولی شي دې اختیار دی نو دوی سره ازادي ده نو دوی سود کوي او د نورو انسانانو سره ظلم کوي د سرمایدارانو نظام په اړه کې موږ عقلي اتنه وجوهات ذکر کړیو
چې دوی کارخانو کې داسې مال تیاروي چې د بل دپاره سوي نقصان وي په ده سره ابایي پیسې ختمې شولې مولوي صاحبانو سودي نظام دی دولت د یو څو کسانو په لاس کې یو پکې اړتي یو پکې څه شی او تاجران او دغه زمانه مشهور د بیلونو مالکانو دوی سره منګه مولوي صاحبانو په هغه باندې وضاحت کړی هغه بیا ځان ورپسې وګورئ نو د دوی مولوي صاحبانو اول نظام چې دی د په سود باندې دی او سود سره څه کېږي غریب ورځ په ورځ غریب کېږي او مالدار د غریب غریبي نه ختمېږي او د مالدار او مالداري نه ختمېږي مولوي صاحبانو دویم بنیاد د سرمایه‌دار نظام کاغذي نوټونه او کرنسي ده دا زما استاد جب کې چې کوم دا کاغذونه کرنسي پرته ده مولوي صاحبانو کنه د دې هیڅ حیثیت نشته دی مو ته راکړي مو ته په دوه کړي اوس به مولوي صاحب په دې باندې خوشاله شي 100 روپۍ راکړي حالانکه د صحیح حیثیت نشته مولوي صاحبانو د دې په مقابل کې چې کوم اصلي سبب دی چې سمنه اصلي ورته ویل کې هغه د ځان سره جمع کړي دی مولوي صاحبانو نو کچري تاسو سرمایدارانه نظام ختمول غواړئ چې سرمایدارانه نظام ختمول غواړي دا نظام بوله ختموي دا کاغذونو کرنسي نو دا به ختمول کیږي له به دا نظام ختميږي دا وګوره دوی داسې جال خور کړي ډېر به تاسو باسي کم لس یو له جالونه نه راته کړی دي یو نمځان نشي خلاصول نه سود نه ځان خلاصول شي څوره زمونږ علماء کرام پاکستان اسلامي وطن دی کفر وطن دی اسلامي وطن دی د مسلمانانو وطن دی نظام در باندې د سودي نظام دی د کفر نظام در باندې دی او کني دی علماء ورته سونه لګي دي چې لکه دا څوک سودي نظام ختم کا کیپټالیزم ختم کا او ختمه او چې ختم کو نو شریف ورته ویل چې سپتا چې ختم کو ټول نظام خرابېږي زره چې تر خدای سره جنگ کې ځانو لټینګ کنو مولوي صاحبانو دا نظامونه نو اول چې و بنیادی سود دویم کاغذي کرنسي او نوټونه دي مولوي صاحبانو شابه دوی د دنیا نه معدنیات سره زر او سپین زر راغونډ کړل او د دې په ځای ورته کاغذي نوټونه ورکړل اوس یې ورته بلاک اوس بلاک چین کرپټو کرنسي ورته وي دا ما خپل استعمال کړی دا اوس تا په موبایل کې پرته وي د دې به تاسو ته پته یا بنوي موږ چې پکې کاروبار کوو $3000 درمان سے بای سکینه نازل د پیسې ورا ورکړ حضرت پاسه پوښوي منګه چې هغه وخت $3000 متدار رسیدلې وسو $3000 باندې €1 اوس $5000 باندې دا ما نه سلور د روپۍ یو کپنه ولا تختول اوس چې ما سره $3 لک ما سره زیاتې وي بس یو کپنه زه دوه کړم بس ټول را نو تختول نو دا موبایل کې پردي ځکه نه تختې کنه نو دا اوس کرپټو کرنسي راځي د مولوي صاحبانو دا بلاک چین ورته وي دا یو پوره نظام دی مولوي صاحبانو دی ما زما مطلب دا علماء کرام بزان کې بیداری پیدا کوي چې د کرپټو کرنسي بلاک چین او د خبرونو تاسو خبرې مولوي صاحبانو د بیت کاین وایي چې بیت کاین دا 1908 کې دا راوته 1908 کې دا یو فرزینو یو کس ځان لور کړو ستوشي ناکاموټو په نوم باندې د ویل چې راشه خلک د بانک د لانجې نه خلاص کړه ډېر خو روپیم د پولیس بانو زه خپل زما ډېر خوخه د پاکستان کې په علماء فتوا چې دا حرامه ده ځکه د سپورټ والا نشته خو البته خلک د نه قبلې تاسو چې څونه BTC ډالر راولې غزې د لوس خرڅوم پلاس بس تا خرڅيږي او تا ته پیسې را لګي دا دونه سکو روپې د زرداری سره دا موجود دي بلاول سره موجود دي دا چې څونه بلیک منی په دې خلک راو باسي دا دلته واله او ته بار چې ستاسو باندې کې پرتر بارو ځته ته ورته ټیمې لګولې په ټیمې راو باسه مړ شباب ډېر خرو پیدا ډېر سکور دا څنګه چې زیاته له درولې کوم او تاسو سره پاتې شو ګوره زه تاسو تصویر درولې کوم کنه نو تصویر د تا ته درولې کوم ما سره پاتې کیږي تاسو سره پاتې کیږي دا روپۍ چې چاته لګي تا نه بکټ شغه ته بزي دا څوک نشي هک کولای دا 30 سکندو کې د کوډ بدلېږي سو نو دا چې ډېر تکله هکر می یو دا چې څوک دی بوزي بسر د تمانچه کې چې چا پر والټ دی ګلاو ټوله درنه واړي هغه به جدا مسله دا چې خلکو سره کړی دي نو دا چې سونه خلک د دې سره دا چې سونه زموستا وتر لوټ کو چا باندې یو روپۍ کرپشن ثابت شو دا په سو باسي په دې بلاک چین نو باسي په دې اورور بس لکونه ډالر پکې ورواچو پته هم نه لګي ورته لاټه کولاوي ټول بار دوبه کې دا چې دا دونه په سو واغستل شو دا په دغه بلاک چین باندې غسل کېږي مناسبه مو ته اوس پته ولګي دا ډېر خبره ده نه چې لکه دا دنیا کې څه نظام روان دی څنګه دی نو دوی اوس ورته د بلاک چین د کرپټو کرنسي پیدا کړی دا د دې بهر وجود نشته په دا باندې به علماء اعتراض کوي چې وجود نشته موږ یو وجود د دې شته خو د وجود پسې شری دلته په پروسیسور او په سافټویر کې موجود دی بعض علماء د دې قاعده خپلم قائل ما دا بالکل صحیح ده خلک درنه قبلې دا څنګه چې دا لوټ عرفي سمند خدا عرفي سمند دنیا کې درنه خلک قبلې اوس د دې ته چې پاکستان د دې کاغذونو مانسي شه پاکستان د دې زموږ د ولا کده د زموږ شي پاکستان دا ټول لوټونه جمع کېدونه صورت را درکول شي کدا عمر دیواله شو سبا کیږي کستایو ور روپې په پېټ کې پرتی ته د بدله روپې ملاوي دې ته سکیورټي وای او دا سکیورټي دا نه بل دې کې دا چې ته بینک تلاړ شي کنه استاد بینک 50 لک روپۍ پکا دي په ځای نه درکې طالب میټ چې لیمټ هغه لیمټ کې به وباسي دي کې ته 50 لک روپۍ ستا پکار دي لاس بلا سے بلته ولې کوي رسول کا
ته په سودا جاپان کې کو امریکا کې کو چرته چې کېرو دا ډېره بهترینه روپۍ د پولیسو بارو نو اوس ځکه خلکو خو حقړې ده ځکه خلک قبلې ضرور دا غټ تاجران په دې باندې پیسې لګي په دې باندې چې لګي خو بینک د خپل څه کوي کټوتی در نه کوي مولوی صاحبانو دا ضروري ده دا خبرې ذهن کې کېنوئ بینک د خپله کټوتي کوي بیا در پسې پیسې کم ځای راغلی او دا کم ځای راغلی دا کم غله چې نه کېږي خو په دې شي باندې دا خلک دا پیسې نه لګي که نه ته د 50 لکو 1 لک 2 کروڑ روپو ته ټرانزیکشن وکړه ته ګوره چې سهار به بیانې څه به نه همدا بینک والا ستا ډېټا هغوی له ورکوي چې غلو له ورکوي والله هغوی دې په هیک کوي هغوی د غله درته نه چې ډاکوان درته نه چې سره غواړي کې به 2 کروڑ روپۍ راولېږه زه درله په پروف سره ښودلی شم دا چې غټ خلک چې ټول یې څه کړي دي همې حکومت په عذابوي عوام یې څوک دا تنظیمونه په عذابوي چې دونه پیسې موږ ته راولېږه زما ملګري دي دا یو ځانه موضوع ده بیا درته په دې باندې کله بحث وکړم نو مولوي صاحبانو اوس د بلاک چین او کرپټو کرنسي ده دا بهر وجود نه لري خو به وجود موجود دی موبایل کې مولوي صاحبانو د بیټکاین په صورت کې عبارت یا پس د بیټکاین په صورت کې د سرمایداران نظام اساس طاقت بینک دی کله بینک سره 100 مولوي روپۍ صاحبانو بینک کاروبار څنګه کوي بینک کاروبار بینک سره 100 روپۍ دي دا قرض د 1000 روپو درکې نو تا 1000 روپۍ خو سره نشته کنه هلکه ته د خپل رسید درکې هلکه د بینک رسید دی کنه لکه اوس کې دا بینک والا چې دی مولوي صاحبانو دوی ته خپل رسید درکې هغه داغه روپۍ نه وي تا سره د دې خبرې مطلب دا دی تا ته رسید درکو روپۍ در نه کړې قرضه تا ته وایي دا 100 روپۍ والا دا رسید دی د دې څه موارمه ته مخکې ته ورشې ته د شیز والي هغه رسید ورسره کېدی نو تا خو پیسې ور نه کړې که نه نو ته سره 100 روپۍ دی او ته قرضه د بینک د 10,000 روپو کړه نو تا ته چې دا بینک قرضه درکوي په سود درکوي د الله نو ته وګوره د 100 روپو په عوض کې دی د 10,000 روپو سود راغونډ کو هغه د خپل سر نه هم زیات سود راغونډ کو مولوي صاحبانو په دې وتر دوی کار کوي مولوي صاحبانو بینک سره 2 روپۍ نشته لري تاسو لاړ شئ کله تعالی ټرانزیکشن شوی وي د بار پکړه ته ورته وایي چې مال پیسې راوړل صبر وکړه پیسې نشته دا بینکونو خو تی ورکې ته بیل جمع کې بل پکې داخلو کې یو نیل یو بل ورکې یو نیل یو بل ورکې ټول نظام په دې روان دی د بینکونو مولوي صاحبانو عبارت او شابه کله بینک سره 100 روپۍ وي کله بینک سره 100 روپۍ وي نو بینک د 100 روپو قرض جاری کولی شي مثلا یو بینک سره 1 لک روپۍ دي نو دا د 10 لک روپو قرض جاری کولی شي نو دا په 8% ګټه باندې تا ته وایي 1 لک روپۍ مې درکړه خو 8% ګټه به راکړې مولوي صاحبانو عبارت او شابه نو بینک سالانه آمدنی 80,000 جوړیږي بیا 80,000 روپۍ سالانه جوړیږي او د سره 1 لک روپۍ موجود وي څه شوي 1 لک موجود وي او سودی د سو ورکو د 10 لک روپو یو ته سوچو کا یو کس نه 80,000 روپۍ را جمع کړي دا نو دوی سره خو 1 لک روپۍ وي سوال لري چې دوی سره 1 لک روپۍ ونه د باندې بوستاسو سره نه خلاصيږي بیا په خپل وګوري ځان په پوي کوي مولوي صاحبانو نو دوی د 10 لک روپو قرض څنګه جاری کوي نو دوی د چیک په ذریعہ په نورو طریقو سره دا کوي بینک دوی اصل طاقت دی د بینک په ذریعہ دوی سود کوي بینک د خلکو نه په لک شرع سود سره تا ته وایي ته ما سره پیسې کېده تا ته بس 3% منافع در کوم دی سود نه ورته وي منافع به در کوم څه 3% 4% دی په 10% ورکوي 2% په دې کې دوی خوري مولوي صاحبانو زر دروازه بس او نور ته زیات شر سود باندې ورکوي او په ملک کې د کرنسي اختیار د مرکزی بانک سره وي او ملکی خزانه مرکزی بانک سره وي لہذا سرمایداران نظام کې د حکومت طاقت ور وزیر هغه وي کوم سره چې د روپو د چاپ کولو ماشين وي یعنی وزیر خزانه د بانک د خرڅ کولو بغیر سرمایداران ولا بچ ټول زور بچا ورکو په حسابدار به نه ورکو حسابدار ولي خو وزیر خزانه وکنه نو ټول پاور د چا سره وي د مال حلال سره نظام د وزیر خزانه په لاس کې مولوي صاحبانو اول دویم ستوري شي مولوي صاحبانو کرنسي نوټونه مولوي صاحبانو بانک د نظام چې د مولوي صاحبانو د ټیکس مسول دي ته چې څه استعمالي مولوي صاحبانو څنګه داسې استعمالي دی باندې ټیکس دی کته د واسکټ استعمالي کته د پټکي استعمالي ته چې څه استعمالي په دې ته ټیکس لګولې دی مولوي صاحبانو عبارت یو شخص دریم بنیاد د سرمایداران نظام یو ظلم دا هم دی چې د معاشري په هر پد نه مسول یعنی ټیکس اخلي دوی په بازار کې مړی نه ټیکس اخلي مولوي صاحبانو مړی نه څنګه ټیکس اخلي مړی نه څنګه ټیکس اخلي دا کپان اخلي دی باندې ټیکس نه دی تابوت باندې ټیکس نه دی صابون دی باندې چې لمبه دی باندې ټیکس نه دی سوچو کا هم نه ماف کیا او دې ته یو نمبر کړی دی سیل ټیکس مولوي صاحبانو څه چې خرڅيږي څه چې استعمالي مولوي صاحبانو دا او دا به څوک استعمالي دا ټیکس دا اشرفي استعمالي استاد پاکستان ټول 18 ګریډ نواله چې بر سون افسران دي دوی شاهانه ژوند تیري سکه شاهانه ژوند تیري بغلو کې اوسېږي موټر ورته پری دي بچولې پری دي رور میډیکل پری دي دوره تنخواه ورته ملاويږي چې د خو مزي چرچې پکېږي ورور دا جمع کوي نور چې سونه پیدا کوي هغه په دوبۍ کې په کاروبارونه کوي او ما ته سيو زما بچي چې پیدا شي په مخ کې ورپسې 15 لک روپۍ لګلې دا 15 لک روپۍ قرضدار چې مړ شي ورور به جنازه نه کوي قرضدار پټ کیږي او دوی نرور قرضدار دي ورور مزي دوی کړمو چې بانو
یعنی مونږ چې څه استعمالو حکومت غریب عوامو نو ته ټیکس ټکس سولوي. چې ټیکس دوی ولګي دا پیسې دوه خلک خوري ښه ستا په دې یو موبایل باندې 30,000 روپۍ ټیکس نه یالي یقینا درته وایم که دا پیسې دوی په صحیح ځای لګولې موږ نه وو قرضدارې موږ به دا قرض وختي خلاص کړی وی حکومت چې کله ملکي خزانه لوټ کړي نو بیا دوی قرض اخیستل شروع کړي او د قرض ادا کول لپاره په عوامو باندې مختلف ټکسونه ولګوي. ډېر بهترین مضمون دی چې زه په دې باندې تاسو ته مکمل تفصیل وکړم مولوي صاحبانو دوی چې کله دا خزانه لوټ کړي په سند کې مولوي صاحبانو دوی یو چړیاګر جوړ کړی دی 100 ارب روپۍ په ولګولې چې لاړه چې سروې کوله چړیاګر د سره موجود نه دی بس مګه کې او د بیلم پاس شوی دی پیسې خلکو خوړلې دي دوی به په دې ترتیب باندې خزانه لوټ کړي فرضي نوم به ورکړي چې دلته موږ یو کار وکړلو یو پراجیکټ هم جوړ کړو هغه باندې به 10 لک روپۍ لګولو دی په 10 ارب روپۍ په خزانه نه بس نو دوی سره خو شکل خزانه ته شي بیا څه کوي نو بیا مفتناسي چې بابا اوس راته قرض راکړه او ورته نو دا قرض به څنګه راکې بیا به دا سود څنګه راکې بیا ولا چل هغه خې چې ته بسو کې د عوامو بس سربونو بس الټه به ځوړان کې سبا کې الټه به ځوړان کې او یو یونټ د بجلی ورته سو کې 1500 روپو ته ورسه روانو لږ وخت پس بجوندي 1500 روپۍ وته یو یونټ بجلی یقینا درته مدا وخت به تار روان دي به درته سوې خاطر چې ته دا به هغه سره کیلکولیشن الګ روټي په ګرانه کا وړ په ګران کرو چې څه ضرورت د غریب سړي استعمال ولا شي دا پټرول ګران کا دوی باوجود چې هغه کیلکولیشن کوي چې بای دا خو سم زما سود نه پوره کیږي قرض به څنګه راکې بیا ورته وایي چې خزا څورته سود دل لک معاف کوما څوکما سود دل معاف کوما خو ته څوکا فحاشي اړې کولاو کا څوکا دا فحاشي خدا حکومت چلے مولوی صاحبانو کنه دا د حکومت په نظام کې دا چلیږي راشه څوکا بي دنیا ماګه راشه څوکا ورور دغه د یورپ د بارکار شروع کړه دا قوانين پاس کړي چې شي وي سیکولر نظریه ولا تخوف وي نو دته یقینا درته ما دلته ګور خلک د اسلام د بار څوک منډي دا یو واحده جمعیت ولا علماء موجود دي چې دا منډي تر لوي کې نه کته دا بین راوتلی دا په وختي د سیکولر په لاس کې ووري هر څه ایټلر اورز راغی د ایټلر واقعیت اوس اوریدل کنه وې دا راغی د سره چرګو یو بڼه کې دي سلو بس سړی بونډې کو به چې خوشي کو خپل دربار کې او به یو دانه لړا کول دا چرګ د بسر روانو نو د وزیرانو ته چلو خو دوی دا چې عوامو سره دا کار کوي څوک اوس موږ ټول سشي مولوی زوانه موږ نه بڼي استری دي اوس موږ نه خپل حق غوښتل شو هیڅ سب نشو کولای مولوی سبانو نو ټیکس در باندې ولګوي کله چې مولوی سبانو د څه کوي غریب عوامو نه ټیکس وسولوي حکومت چې کله ملکی خزانه لوټ کړي نو بیا دوی قرض غسل شروع کړي او د قرض ادا کولو لپاره په عوامو باندې مختلف ټیکسونه ولګوي حدیث نه عبارت وایي شابه نو لہذا اوس د سرمایدارانو نظام ټول ملکونه په خپل جال کې گیر کړی دي چې به یو ماشوم پیدا شي هغه دوی قرضدار وي او دا چې بیا دوی چې ټول حکومت ته ټیکسونه ادا کوي تر مرګ پورې چې به مړ شي قرضدار مړ کیږي څلورم بنیاد مولوی صاحبانو بین الاقوامي تجارت ده بین الاقوامي تجارت کې یو مسلمان ته ایسه نه ورکوي د یو مسلمان کرنسی د ګوره د عمان دغه چې د کم روپۍ څو ورته وي د عمان ریال د چی دی ورته نه د عمان روپۍ شي دا د سنوم وي هغه په ټولو کې هغه تقریبا 200 روپۍ یو دغه نور یو 200 روپۍ یو روپۍ د کویت دینار چې د ګور سره پاور والا دي دا د ډالر نه بر دي د پاوند نه بر دي لیکن تجارت کې نه پری دي ریال ته وګوره دا شان پاکستاني کرنسي خو زلام دي افغاني کرنسي ته وګوره دا چې د ترکی کرنسي ته وګوره مسلمان کرنسي دوی څه کوي د تجارت ته نه پری دي چې تاسو کې یو بل نور کړه را ور کړو نو دا بین الاقوامي تجارت باندې د دوی قبضه د مولوی صاحبانو چې دا نو چې د دوی قبضه د نور شی وای او تجارت څه دی د ملا څه دی اډو کې نو چې د ملا هر څه د دوی په قبضه کې ته هیڅ نشي کولای مولوی صاحبانو او عبارت یو شابه څلورم بنیاد د بین الاقوامي تجارت دی په دې باندې د مغربي قوتونو قبضه ده بین الاقوامي تجارت صرف په څلورو کرنسو باندې دا کیږي مولوی صاحبانو یو ډالر دی یو یورو ده دا یورو په 2000 کې دی راوېستله اوس د ډالر نه بره روانه ده مولوی صاحبانو ولی ویش ملکونه دي کاتش ملکونه دي یورپ ټول اتفاق لري سرحد دانش سره چې راځي ته غندتار لګول چې دی خو باندې راوړي نه پوله د صرف بس دا بلجیم دی واخ ونار به دی خو سره جرمني دی خو سره فرانس دی اټلی دی ور سره بس اوړه دا نشته چې دا باندې راځي او ته پلان کې هغه څه دی یو روپۍ استعمالي نو د امریکا نه مخکې شو کوم مسلمانان خپل روپۍ یو کرنسي راو باسو نو یاره یقینا درته چې موږ په خپل خو باندې ودرېږو خو موږ نه پریدي مولوی صاحبانو موږ څه شي موږ دور نفرت خور کړی دی په دې قومونو نه تقسیم کړی تاسو سوچو کې تاسو د فیسبوک استعمالوي کړ تاسو نو ګورئ مولوی صاحبانو چې سات جوړ کړی دی خلکو نو مولوی صاحبانو سلور کرنسي دي چې په دې کې څه شي دی مولوی صاحبانو تجارت کې ډالر یورو پاوند او جاپاني اند شابه
د کوم د مسلمان ملک کرنسي پکې نه ده شامله نه هم 80% تجارت په ډالر کې. نه 80% تجارت دا په ډالر کې کیږي، باقي 11% تجارت دا په نورو کرنسو کیږي. او د ډالر د چاپ کولو اختیار صرف د امریکای مرکزی بانک سره ده. څونه خو چاپ کوي ورو بس دغه کاغذ خرڅيږي. څه دی کاغذ دی کنه، ډالر خو کاغذ دی کنه، نو کاغذ دی مکه بس چاپه په یو خرڅيږي، د ډالر په نو حیثیت خرڅيږي. مله زبان 1 روپۍ دا وایي زمو استاد 300 روپو برابر ده. پنځم بنیاد چې دا کارپوریشن دی بوله زبانو شرکتي کمپنۍ نه جوړ کړی دي. شری شرکتي کمپنۍ نو کله کستا پکې یو پیسه مولي سه پکې 2 پیسه پدې کې دا پدې ترتیب سره کار کوي. دا نظام دا هم د مغربي نظام یو حصہ دی. وای او شابه په سرمایه‌داران نظام کې دولت صرف د 100 کسانو په لاس کې وي. نو دوی شرکتي کمپنۍ جوړ کړي دي. په دې کې هر یو انسان شرکت کولای شي، لیکن فیصله حکم به دا چا منل کېږي څوک چې د 50% مالک وي. نو غټ سرمایه‌دار د خپل نقصان نه بچ کېدو لپاره د کارپوریشن استعمالوي. د دې مطلب دا دی مولوي صاحبانو ستا د 40% 40% یو سړی پکې 55% دا 51% دا د به اختیار منل کیږي. دا وایي چې لکه دا موږ نن دې کال کې سونه ګټه وکړله دا به موږ په دې تعمیر باندې به ولګو، دې کې به نور پراډکټ کې واچو، نور سودا به کې واچو. نو رښتیا د مخکې چې 10% وه هغه د 10% د مغرب شو د خو په ټول نه زیاته وه. نو دا خپل اختیار استعمال کې مولوي صاحبانو څه کوي دا د نورو حاکم څه شي کې ځان طرف ته راوګرځي. د کال په اخر کې د خپل حق په باره کې فیصله وکړي چې دې کال د منافع به تقسیم کول په ځای په کمپنۍ باندې ولګو او په دې طریقې سره نور ماده شمول شبانو شپږم بنیاد د سرمایدار نظام بیمه پالیسي نه دي. دا چې موږ علماء کرام ورته وایي چې دا حرام دي، تاسو به وسو پیژنې شابه. د سرمایداران نظام د تحفظ لپاره بیمه کمپنۍ جوړې کړې دي. دا کمپنۍ د خلکو د صحت، د مال تجارت وغیره ضمانت اخلي او د دې په بدل کې د هر یو انسان نه د هغه د آمدن صحیح حصه هر میاشت وصولوي. نو دوی سره کمپنۍ مالدار شي ځکه دوی 10% هم نه واپس کوي او د ټولو خلکو نه مال جمع کوي. دا د مغربي نظام سره ونه مړ کیږي کنه، چار سړی په دې یو میاشو کال کې مړ شي. تا ته وایي چې ته ما سره بیمو کتل ته اوس دا نظام روان دی، دا زما راغونډوي 100% او جواب ورکوي سو 10% نو هغه 90% ګټه چا ته پاتې شوه د بیمه پالیسیانو ته پاتې شوه. هم بنیاد سٹاک مارکیټ دی مولوي صاحبانو، سٹاک مارکیټ دا هم د دوی یو نظام دی. شابه د سرمایداران نظام یو مضبوط بنیاد د سٹاک مارکیټ دی چې هلته مختلف کمپنۍ د خپلې کمپنۍ څخه خاص دی په بازار په وجه مغربي قومي کمپنۍ د هر ملک په کمپنۍ کې حصه اخیستلی شي او د هغه ملک په وسایلو باندې براح راست قابض شي او بل کې جواري او قماربازي کېږي. دا صرف د کاغذ په کرنسۍ کېږي. که د دې په ځای د پخواني سکو رواج شروع شي د سټاک مارکیټ به ختم شي. منصبانو ښه د سټاک مارکیټ کې دوی بین الاقوامي تجارت پکې کېږي. د کم ملک چې ښه کاروبار دی هلته ته به دلته ناست او ته په لکه د یو کم کرپټو کرنسي کې چې کم دوی ایکسچینج جوړ کړي که بایننس دلته ډېره لګا دا کاروبار کوي. هغه یو هلک دی پکې هغه وایي ما 2 کروړو وګټل دونه نه دی پکې جواري کوي منصبانو. هغه یو اکثر مې دغه هلک شاهد انور خو صحیح دی، هغه امازون کار کوي، هغه صحیح کار کوي. هغه اچوارې والا هغه دوی بالکل دا دی حرامه ده مولوي صاحبانو. هغه کار هغوی ته باندې جواري کوي او د شاهد انور د امازون کار دا صحیح دی. دا ته دکان دی کولو کړی هغه ته کاروبار کې هغه هر سړی کولی هم نشي. هغه به انتهازه باز وي کوي او بل ورته اکاونټ بلاک کو نو هغه کې نشي کولی. هغه کې چې تر څو پورې ته په پاکستاني ډاکومنټ قبلې نه هغه تاسو ټول خلاص دی، ټول سوالګر استه موږ 2 اکاونټونه یو غیر بلاک کو او بارنه اکاونټ به څنګه جوړه کې تا د بیک سټیټمنټ پکاريږي. ته چې په یورپ کې د څوک رشتہ دار نه وي یا دوبۍ کې هغه ته د بیک سټیټمنټ څوک تعالی درکړي او بازار باندې ریږي. نو مولوي صاحبانو دا چې د سٹاک مارکیټ دا مولوي صاحبانو دا هم د دوی یو نظام دی. اتم بنیاد د مولوي نچکاری دا مولوي صاحبانو قومي املاک نشي نچکاری کول. اسلام دا وایي دوی سم موټر وې خرڅ کړی دي، د ستار ایرپورټ خرڅ کړی دي، رګ پس به موږ هم خرڅ کړو چې را پاسې ګولګا ته و چین جنډه به لګول یقینا درته د چین جنډه به لګیدلې رو دا او ته به وګورې چې خرڅ نه کړی نو چې تاسو کولای شئ نه نو چې کولای نشو نو بس ملسبانو نو نچکاری دا قومي املاک اسلام نشي نچکاری کولای، دوی نچکاری کوي. شابه سرمایداران نظام کې نچکاری نظام ته خاص اهمیت حاصل دی چې کله مغربي طاقتونه د کوم ملک په وسایلو قبضه کول غواړي نو د هغه حکومت مجبور کړي چې د موږ هم سیزونه د نچکاری لپاره پیش کړي. دا مغربي بانکونه په ارزانه قیمت د خپلو شرطونو سره واخلي د ټول قام په ملکیت باندې قابض شي. تا د قرض درکړي، قرض به یا راکیو کوي سو کدا دغه را پسې ولیکا دا موټر وې درا پسې ولیکا دا پلان کې دغه درا پسې ولیکا ملسبانو. نه هم بنیاد دا ملسبانو دا قومي قرضه د ملسبانو د قومي قرضې په وجه مغربي طاقتونه د ملک په ټولو پالیسیو باندې اثر انداز کیږي. کوم حکومت چې کله قومي خزانه لوټ کړي د ملک د ضرورت لپاره دوی قرض اخلي د ورلد بانک نه یا د IMF نه
د حکومت د حکومت د دوی په یو خاص سود باندې قرض ورکوي او د قرض ورکولو په وخت کې ورسره شرطونه لګوي هغه نه بغیر سره د چې ګوره آی ایم ایف والا راشي دی اول دی لس ورځې دوی سره مذاکرات کوي دا مخکې ورته ویلي حکومت ته ویلي چې ستا چې څونه سرکاري محکمه ده د پاکستان په سطح ته به ماله د دې خلکو ډیټا راکړي دا یې ښه کار کړی ستا چې څونه د 18 ګریډ نه بر افسران دي دوی چې څه استعمالوي مولوي صاحب دا وایي موږ ته ډیټا یې ورنکړه که نه هغې کې خو لیکلي دي وروره دوی خو نظام کې هغه وایي چې راشه څه زور ټول عمر موږ څوک د عوام غریب عوام نه سرمن ویسته او سرمن پکې نه دي پاتې اوس راشه د دې اشرفۍ نه وله لږه سرمن وباسه خو هغه ورسره دوی زما په خیال ونه منله لس ورځې دوی شرطونه لګوي ته به دا کوې ته به تیل ګرانې ته به پټرول ګرانې ته به دا چیزونه ګرانې ته به دا ګرانې نو چا ورسره ومني مجبوري ده طالبې ځکه بل قرض درکړی د هغه قرض خلاصولو لپاره ته دا قرض اخلي یو نه اخلي هغه څه شی دی دې ته څه ویو موږ انډر پلی ورته ویو که نه دغه نظام حکومت روان کړی دی عوامو ته چې شي نو انډر پلی ورته ویو خلک به غوسه کېږي حکومت ته ستا حکومت چې انډر پلی روان کړی دی په دغه نظام دوی روان دي مولوي صاحبانو عبارت ویو شاباس حکومت ته دوی په یو خاص سود باندې قرض ورکوي او د قرض ورکولو په وخت کې خاص شرطونه هم لګوي د هغې نه بغیر قرض نه ورکوي حکومت ته په یورپ ډالر قرض ورکوي نو 10% سود باندې او دوی ته وایي چې تاسو به د سود روپۍ څنګه ادا کوي دوی ورته وایي چې په عوامو 10% اضافي محصول ولګوئ 10% نور ټکس ولګولو دا به موږ ته راوباسي نور خو داسې به لګولي 10% نور ولګوه کوم چې سالانه 10 کروړه جوړیږي دا به موږ ته په تور د سود راکوي نو په 10 کالو کې دا یو ارب جوړیږي او قرض یو ارب ډالر باقي پاتې دي بعض ممالک چې دا 10 کروړه اضافي محصول هم لوټ کړي پولیس باندې پوه شوي یو ارب روپۍ درکړي دي یو ارب ډالر یې درله قرض درکړل 10 کالو کې دا یو ارب ډالر ته نه سود وړي ته سوچو که دا موږ چې څونه قرضدار یو د دې یو په ډبل موږ نه سود دا خلک چلی زما ټوله سرمایه دا خلکو روانه کړې ده دا یقینا درته وایم که چېرې دا سود موږ نه نه تللی موږ دا قرضدار یې نه وی ولا موږ به ډېر ترقي کړې وی خو ترقۍ ته دې څوک نه پرېږدي دا خلک دې نه پرېږدي څوک چې باندې قابض دي مولوي صاحبانو بعض ممالک چې دا 10 کروړه اضافي محصول هم لوټ کړي او دوی واپس نه کړي نو عالمي بانک دوی ته وایي چې تاسو دومره کسان نوکرۍ نه وباسئ او یا په خپل ملک کې د پاشۍ مرکزونه جوړ کړئ خانداني منصوبه بندي عامه کړئ په ملک کې د جواري قماربازي مرکزونه جوړ کړئ جواري قماربازي مرکزونه جوړ کړئ وغیره داسې کارونه تاسو وکړئ نو موږ به درله څه وکړو دومره ډالر بدله پکې معاف کړو نو حکومت چې څومره بدعنوانه وي مولوي صاحبانو دومره به د دوی د اثر لاندې وي راشئ که 40 کاله جنګ وکړو افغانستان یو روپۍ د چا نه دی قرضدار ګوره یو روپۍ د چا ځکه خو ازاد خپلې فیصلې کولی شي که نه خلکو سره سترګو کې سترګې اچولی شي که نه او یقینا درته وایم د نر بیړه څوک دی موږ ګوره صرف قرضدار هدایت ساته چې دا زمونږ که څونه زمونږ چې څونه اشرفۍ ده څونه خلک دي دا قرضدار یو موږ هغوی سره سترګو کې سترګو نشو اچولی او مړه ورکې لسم بنیاد مولوي صاحبانو قومي بچت دی د مغربي نظام معیشت کې ټول دارومدار په قومي بچت باندې وي قومي بچت د ملک مجموعي آمدني او اخراجات ښکاره کوي او په دې کې نظام دوه قسمه بچت وي اول عمومي بچت دی عمومي بچت کې د نظام د چلولو لپاره د اخراجاتو تعیین کیږي یعنی په نظام کې د سرکاري نوکرانو او ټول نظام تاسو سره اوس 10 لکه نوکران دي لکه د دوی به څونه تنخواه د دوی دونه تنخواه ده نو د شی وای د دوی دونه تنخواه ده نه چې دا مراد کټ کې څونه فایده به قومي خزانه ته ورسیږي رسی کنه رسی دوی څونه مراد ورکوي مولوي صاحبانو دغه شانته کول دوی دا تعینو کې بچت چې پیش کیږي داسې پیش کوي د چې دا وزیر خزانه بچت پیش کوي په دې ترتیب لکه دونه نوکران دي الکه دونه شو دونه ارب ډالر د دې ورسېدل دیم ترقیاتی کارونه به څونه کوو موټروي به جوړو ایرپورټ به جوړو دا کارونه به کوو نو دا دویم قسم چې دی هغه ترقیاتی بچت وي مولوي صاحبانو د ترقیاتی بچت نه مراد شوی منصوبه لپاره پوه شوئ ان شاء الله د اخراجاتو او د موجوده نظام د چلولو لپاره هم د 100 روپو ضرورت وي نو دوی بچت د 150 روپو سره به ډالر زما خرچه ده د نوکرانو چې د حکومت د فوج د سوره چې خرچه کیږي د دې خدمت د وطن لپاره کېږي 10 ارب ډالر دوی د 15 ارب ډالر بچت پیش کی دا 15 ارب ډالر به موږ څه لګو موږ به په دې ترقیاتي کار باندې به لګو مثلا موږ د 100 روپو مثال ورکړی دی نو دوی ته د 100 روپو لپاره ضرورت وي نو دوی د بچت د 150 روپو جوړ کړي 100 روپۍ د اخراجاتو لپاره 50 روپۍ د ترقیاتي کارونو لپاره نو لہذا د حکومت بجټ همیشه به خساره کوي نو په مغربي نظام معیشت کې د امریکا حکومت په عالمي معیشت کې اول مقام لري دا هم په خساره کې وي نو 2013 په کال کې د امریکای بجټ تقریبا 3 ارب ډالر او د دوی دغه چې مولوي صاحبانو 14 ارب ډالر بچټو او حکومت مولوي صاحبانو قرضدار سونو 14 ارب ډالر قرضدار اوس په ټوله دنیا کې زیات قرضدار څوک دی امریکا دی مولوي صاحبانو ګرخه بسته هغه بسته لکه مولوي صاحبانو سبا کوم ډیر وي ان شاء الله سبا به دا وایو واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین